کې یو بل ترخه یو سټپ کې خو ده شو چې راحت میډیکل سنټر په ریکارډ کې د تحصیل سره کولاو شو. نو ټول ناول خو زمونږ دا دعاګانې چې الله دې ولا کامیابی ورکی او کامیابی به د چا سیلېږي چې کوم مقصد باندې دوه راحت میډیکل سنټر کولاو کړی دی چې کوم سہولتونه چې هغه په کار دي په هسپتال کې او ښه ډاکټران دلته کې راولي او دلته کې کښېنئ او د خلکو ته کوم سہولتونه ورکي کوم علاج معالجې څه سہولتونه چې هغه خلکو ته ورکي نو انشاءالله تعالی دا به کامیابیږي او الله پاک نه زمونږ دا دعاګانې دي چې الله پاک دې ولا کامیابی ورکي او په څه مقصد باندې چې دا ډاکټر شوی دی چې هغه حاصل شي. چې کوم به ریپورٹ کې کولاو شو نو زه ډېر شکریا ادا کوم د راحت بھائی او د کرامت الله صاحب ځکه چې دا یو ډېر اهم ضرورت زم پرې تحصیل کی د سي پدې لوې سطح باندې د سه هاسپټل نو زمانم کو سراجي د فرات میډیکل کمپلیکس کې زالیباټ ټیکنیشن کار کوم او دلته چې کوم ټیسټونه کیږي غوړ کې کوم ټیسټونه مخه کې دا غو ټول دلته اویلیبل دي. فار ایگزامپل زمو سره فکمستری ماشینان موجود دي خا مایکروسکوپ موجود دي خا نور دیسه مشینان دی خط استونه زمو سره دلته کیږي دلته دا راحت میډیکل کمپلیکس انګوریشن او راحت بھائی زمو ډیر خدوست دی او امید لرو چې بریکوټ تحصیل کی بدای او داسي هاسپټل دی چې دغه هر قسمه جدید فیسیلیټیز به پرووایډ کیږي عوامو ته. دلته په موجودو کې چې دا کم هسپتال جوړ شو راحت میډیکل کمپلیکس دا یو ډیر زیات ښه انیشیټیو دی ډیر ښه زیات آغاز دی د بریکوټ بل داسي بریکوټ عوام د پاره وجه دا غیدا چې څومره سہولیت سی واقعي دمنه خلک ته دا غزيات مستفید کیږي او دغه مقدار باندې چې د خلکو ته مقابله هم سی واقعي موږ امید لرو چې مقابله سی واقعي نو خلکو ته به ډیر زیات ارزانه خاص سہولیت ملويږي. دا کم دغه چې جوړ شو د دې مطلب دا نه چې دا لکه په چا په مقابله کې جوړ شو خو د دې مطلب مندار چې عوام ته زیات نه زیات سہولیت دې هغه مهیا شي.